الله جل جلاله دې زمونږ استاسو سره هم د عمر د ژوند او د زندګۍ د دې نعمت قدر را پیدا کړي او د هغې طریقه دا ده چې موږ تاسو محاسبه شروع کړو. محاسبه حدیث کې راځي حاسبو قبل ان تحاسبو. اے مسلمانانو، اے د الله بندگانو، د خپلو ځانونو سره حساب کتاب کوئ، آرډر کوئ قبل ان تحاسبو. د هغه ورځې د راتلو نه وړاندې چې کله د الله د اړخه ستاسو سره محاسبه شروع شي. او د محاسبې طریقه دا ده سهار راپاڅېږو ماسخوتن سملو نو سوچ وکړو چې د سهار بانګونو باندې راپاڅېدلی یم او اوس مې د کټ دې بیشتې د ځان را ورسولو. په دې ورځ کې ما د الله د راضي کولو کارونه څومره وکړه او د الله د ناراضه کولو کارونه مې څومره کړي دي. کمې نیکانې مې چې کړي دي هغې باندې د الله شکر ادا کړو او کم ګناهونه هم چې کړي دي د سترګو د پټېدو نه وړاندې هغې باندې الله ته توبه وباسو، استغفار وکړو. الله وایي زما بنده ته به د بغلې په غوښتو ستړی شي او زه ستا په بخښنه باندې نه ستړی کېږم. هره شپه د الله نه بخښنه غواړه، الله به دې بخښي. هره شپه الله ته توبه وباسه، الله به دې توبه قبلوي. د ورځې دي چا در باندې ظلم د چا سره ظلم کړی دی د هغه مظلوم نه معافي وغواړه او د چا نه دې حق ترلاسه کړی دی حق هغه ته ورسوه. د هغه ورځې د راتلو نه وړاندې چې بیا ستا ګرېوان او د هغه داسې او هغه ته نه حق غواړي. او که په تا باندې چا ظلم کړی دی ظالم ته خپل ظلم معاف کړه چې تا ورته معاف کړه الله به تا ته معافي وکړي. دا د محاسبې طریقه ده او دا د محاسبې طریقه ده. هفته کې څو ورځې دي؟ نه هره جمعه محاسبه کوو چې زما د دې هفتې کومه ورځ داسې تېره شوه چې ما پکې ګناه نه ده کړې. د میاشتې څو ورځې دي؟ دېرشه. میاشت د تېرېدو نه بعد محاسبه وکړو کینو چې 10 ورځې مې تېره کړې، د میاشت مې تېره شوه، په دې 10 ورځو کې کومه ورځ کې ما ګناه نه ده کړې او کال مکمل شو. سالګرې نه مناوو، نه د خپلو ښځو نه د خپلو ودونو نه د خپلو عمرونو، بلکې کال مکمل شه 354 شپې ورځې تېرې شوې. سوچ وکړو چې په دې 354 شپو ورځو کې داسې ورځ شته چې په کومه ورځ کې ما ګناه نه کړې. نیکیان یې منل شوه او ګرانه خبره ده چې دومره سوچ وکړو که نه چې زما په هفته کې داسې ورځ تېره شوې ده چې ما پکې ګناه نه کړې، میاشت کې مې داسې ورځ تېره شوې ده چې ما پکې ګناه نه کړې، کال کې مې داسې ورځ تېره شوې ده چې ما پکې ګناه نه کړې. صغیره ګناهونه پرېږده، داسې ورځ چې ما پکې څه نه کړې کبیره ګناه مې نه کړي. علامه ابن قیم رحمه الله وایي دا خو د الله رحم دی، دا د الله فضل دی چې ګناهونه یې تقسیم کړي دي، څه صغیره دي او څه کبیره دي. ورنه د بنده خو هره ګناه څه ده؟ کبیره ده. ځکه ګناه ویل کېږي د الله نافرماني ده. نو د الله د عظمت ته به ګورې، نو د الله د عظمت د شان تقاضا دا ده چې د هغه هره نافرماني هغه کبیره. لیکن دا د الله رحم او کرم دی چې الله پاک اکثر ګناهونه په صغایرو کې شمار کړي.